بسم الله الرحمن الرحیم ګران او ډیر قدرمن دو کتن کو ستاسو قربا محبوب علی سبزی د یونی پروگرام سره ستاسو په خدمت کې حاضر ده قدرمن دو کتن کو نن به موږ ذکر کوو په سواد کې چې په تیر روزو کې کومه جرګه شوې وه نو داغه اولنې حصہ چې کوم دا موږ ستاسو مخ ته وړاندې کړې وه نن به د دغه جرګې په حواله باندې زمونږ د پروگرام دویمه برخه تاسو ته وړاندې کیږي خو نن زما د خواهش ده چې د دې نه مخکې چې زه په دې جرګه باندې تاسو سره خبرې اترې وکړم زما خواهش دا ده چې نن چې په دې جرګه کې کومه مشرانو خبرې اترې کړې وې په هغې کې د یو څو مهمه مشرانو د یو څو خاص مشرانو چې هغې کې مې خبرې کړې وې کومې ویناګانې کړې وې جرګې ته نن زه ما دا خواهش ده چې هغه تاسو سره شریکې کړم نو راځئ چې د هغې خبرې واورو چې ډاکټر نجیب په خپل کتاب کې لیکلي دي د خپل وطن ازمري مو وژنګینې د ګاونډي کلي لیوګان به امات کړي نن ادریس خان ګناه سو کور جوړو د کور تماشې لتلو بیا د هغه سره د چا غریبانان دیاړي مار مزدوران بیا د هغه سره زما د وطن پولیس ډپارټمنټ رونه هغه غریب بمی چاودنه کې هغه والوزو هغه شهید کو او په کم ورځو کې په 2022 کې دنیا سپومۍ ته وخت هلته جوار نل کړل نوې نوې تجربې کوي او زه نن هم د خپل ریاست نامن غواړم دا څومره د بدبختۍ خبره ده دا څومره د افسوس خبره ده زما دورونه شهیدان شو ما خپل دورونه په وینو کې لخت پتو چت کړي نن هم زما مور فضلایا چټان یادای نن هم زما مور سکندرایا چټان یادای نن هم زما وراره خپل پلار یادای نن هم زما خور خپل رور یادای نن هم زما سپینګیره پلار خپل بچی یادای او نن ته په ما پسې دهشتګرد رالیږې او بیا کور په کور ټلیفون کوي چې ما له 2 کروڑ روپۍ راکړه دا څومره د افسوس خبره ده حکومت دا قسم حکومت ناشته په صوبه کې چې کوربه امن راولي د میلمه د عزت لپاره دا اولنۍ پیره ده چې میلمه امن راوست او کوربه په قلار راغی لکه ته خپل وزیر اعلی نو ته د دې لپاره خلکو منتخب کړې چې ته په سواد کې دماکې جوړې دي قتل و غارت جوړ دی ستا په آبایي علاقه کې ستا په تحصیل کې ستا په کوم غر کې چې تا درې بنگلې شروع کړي په هغه غر کې ناشتي او هغه تا ته سوال جواب کوي زه ماسخوتن او د ماښام مونځ او د سهار مونځ په کور کې کوم او زما د غرونه د افغانستان نه راړل د خپلې خور تپوس له او د خور په تپوس کې 15 شهیدان کړل نو دا چې لا خور مړ وی چې سي چلبای کوو دا خو ډېره د افسوس خبره ده بیا هم زما سره ظلم کې هم زیاتې کې زمنګ په اسلام آباد کې د امن د پاره منګ یو احتجاج کړو سواتیانو نو ما وی دلته د دوه په 2 بجې د شپې پته نه لګی چې دا ورځ د وکښ پدا او په سوات کې چې ماجیګر شي نو مې خوف او حراس پیلو شي دهشت او وحشت پیلو شي دا هرې مور سره غمی چې بچې مې رانغه نو کدا سوات د دې ریاست پاکستان سره نه خو موږ جدا کوي جو خلک په ټوپک راوالي خپل حفاظت په خپل کوي او کدا دې ریاست ذمہواری او اینی زمواری زما چې مال امن ستا د شهریانو ستا د سیټیزن د جان و مال عزت ابرو حفاظت پتا فرض دی نو کم حفاظت چې ته د پنجابی کې کم حفاظت چې ته د اسلام آباد کې هغه حفاظت د سوات په بچی باندې دی د سوات په سپینګیر هم دی د سوات په جومات هم دی او د سوات په مدرسه هم دی افسوس خبره دا ده بیا راته په صوبه کې داسې یو بې شرمه بې عزته سړی کینولی دی چې هغه بابک صاحب د امن خبره کوي د دې صوبې د پرمختګ خبره کوي د دې د ترقۍ خبره کوي د دې د آئینی اختیار خبره کوي او هغه سپی کینولی دی یو امپورټډ منسټر دی هغه بله ورځ وایي بابک دا څوک دی بابا زه خدا نه پیژنم او وایي که ستا ډېر ضرورت وي ته د کوره راوځې نو چې زه به ورقدر ولیږم نو چېرته کوتیلال او چېرته لال د بدخشا چېرته بابک او چېرته تیاره دا څومره د افسوس خبره ده یار ته دغه د لیول سړی نه یې زما تعلق د پاکستان پیپلز پارټۍ سره دی او چونکې بابک اوس یو قومي هیرو دی هغه د نېشنل پارټۍ نه دی هغه د پیپلز پارټۍ هم دی هغه د مسلم لیگ هم دی هغه د جمعیت هم دی هغه د جی آی هم دی او هغه د عام ولس هم مشر دی موټروی خبره وشوه په هغې ډېر مفصل بیان وشو خو لږ ټیکنیکل خبره پېزه کوم ځکه چې ما موږ سره کمیشنر او ډی سی ناستو نو ما ټیکنیکلي هغې دې په دې قایل کړي چې دا منصوبه چې کومه دې رخ کړې ده دا د تباهۍ منصوبه ده یو خبره به دې کې دا ده چې دا نهه ځایه د سند نه پورې را پورې تللی
نو چې سینه پور راپلتن دا لک زی بکې او بوت پر خو دې نه خپلونه دی بکې نو دا سړک د دې غړې دې سراغله د دې غړې دې سراغله دا دوه ګلای ول ور کړی دا نو چې کله سیلاب راغ نو دا سیلاب بس چسکې دا روډ به منی کې دا کم چې راغله دی او دا چې کم آبادی شاته پاتې دي نو دا آبادی به تباہ کې یو خبره دا دویمه خبره دا چې کم د 2016 نه والو د 18 پورې اریګیشن ډپارټمنټ یو نقشه اخ کړی پای کې درې پلونه دي هغه هم اتیا کیلومتره دا د باغډېرې پورې پاګې کې درې پلونه او د دې په دې منصوبه کې نه پلونه دي نو کې کپا هغه منصوبه چې هغه د سیند په غاړه ده دا ایکسپرس وی یا موټر وی جوړ شي نو د شپږو پلونو دي ته بچت راغې د شپږو پلونو قیمت نن 30 ارب روپۍ دی موږ سره چې بیا کله دغه زیټ کی بی والا کیناستو دغه دغه ډایرکټر زموږ سره دغه نوی الائنمنٹ زموږ سره ڈی سی تل منلی وو هغه چې کیناستو وي چې یاره موږ د سیند په غاړه دا نه جوړو موږ ته یې ول نه جوړوي موږ به بیا پایلنګ کوو وی چې موږ د پایلنګ به صحیح وی چې په دې پنځه والا دېرش ارب روپۍ خرچه راځي نو موږ ورته وایي چې یاره د شپږ پلونه دې ته لرکې او تا ته دېرش ارب روپۍ پاتې شي نو په دې باندې پایلنګ وکړئ که نه نو دغه شان دا منصوبه چې دا د انوارمنټل هم تباهي ده موږ ورته وایي چې تاسو یو لا پنځه لکه ونې کټ کوئ وایي چې موږ به د یوې ونې په ځای باندې تاسو له لس درکړو نو ما ورته وایي چې غصبه که ته زما نه والې نو ونه به زه په کم ځای کینالوم زما نه مخکې یوه خبره وشوه چې که زموږ د سواد بل مشر مړ شو نو هغه به پروت یو موږ به دغه پورې نه اوچته چې موږ یې تپوس نه کړی نو دا ډېره د افسوس خبره ده د سواد بل مشر مرګ نه غواړم نه برداشت کولی شم زه د بلاک ډویژن د یو بچی مرګ هم نور نشم برداشت کولی بلکې زه به دا وایم چې کم مړی هم شوي دی کم شهدا شوي د دې تپوس به کوو که نه به کوو ان شاء الله دې تپوس به کوو د دې دغه خبره وشوه د جرګې چې د بلاک ډویژن د جرګه تللې ده بیا د سرحد نه کیفیکیا نه جرګه تللې ده افغانستان ته د سیپ په مشرۍ کې تللې ده نو زه د کوم ادارې چې دي چې دا جرګې کوي ته دا وایم چې د جرګې خلک خدای دی ناست دی سیب خو موږ نه پېژنو دا سیب څوک دی دی خو مخکې په دا خو مخکې په دغه کې په یو ایم کې وو بیا د مشرف صاحب پړه لګې وو ما وایي که دا د ایم کیو ایم سړی دی ما ته پته هم نه لګي چې دا د کی پی کی سړی دی او بله ورځ چې کومې خبرې کړې دي په هغې انټرویو کې د بابک خلاف خدای شته چې زه خو ډېر زیات په هغې باندې افسوس کوم ډېر خفه شوم په هغې باندې او د دې نه خو دا بوی راځي چې دا د شرګدۍ دا مشر هم دا سیب دی دا کار دی کوي ځکه دا ځکه چې د بابک سے مطابق هغه دا خبره وکړه سوال به وشو چې بابک ته الټیمیټم ورکړل شوی دی او هغه ته تھریټ ځي وی چې زه خو بابک نه پېژنم بابک څوک دی خو یو معمولي ایم پی اے دی او داسې ایم پی اے ګان خو ډېر ګرځي ما په غور باندې هغه اورېدلې ده نو سیب سیب دا لهجه دې ټیک کا که دا لهجه ته ډېر دی کې دا ژبه به دا خلک به دا ژبه پرېږي او بیا د یو داسې مشر متعلق دا زما نه مخکې ذکر وشو زمونږ هر یو مشر چې کوم دی هغه مسلم لیگ دی د پیپل پارټۍ دی د نیشنل پارټۍ دی زمونږ دپاره ټول یو دی انشاءالله موږ به د خپل مشر دپاره قرباني کوو عزتمندو مخکې چې څه شوي دی هغه شوي دي موږ د ډېر خلکو اتفاق وکړو او موږ د شرګدۍ مقابله وکړو د سواد د خلکو لږ غفلت وشو خو انشاءالله اوس چې دي کوم مظاهره د غیرت او د پښتو وکړه زه خیرای تحصیل پیش کوم د سواد خلکو ته د بلاک ډیویژن خلکو ته جی قدمندو کتونکو دغه د دغه مشرانو خبرې وي چې تاسو واورئ دي او څنګه چې تاسو ته هم پته ده څنګه چې تاسو د خبرې واورئ دي چې د مشرانو په دریو بنیادی خبرو باندې تقاریر چې کوم دی هغه وکړو اولنۍ خبره چې کوم ده نو هغه د امن خبره وه چې یاره په سواد کې یو امن پکار دی او دغه امن دپاره هغې هرې قربانۍ ته چې کوم دی هغې تیار دي دویمه خبره دغه مشرانو وکړه د سوات موټروی په حواله باندې او د دې مشرانو مطالبه دا وه چې سوات موټروی چې کومه موجوده نقشه ده نو په هغه کې دې تبدیلي راشي او د سوات موټروی نوې نقشه دې د سیند په غاړه باندې جوړه کړی شي چې د هغې د وجې نه به د خلکو چې کوم باغونه دي د خلکو چې کوم کورونه دي نو هغه به محفوظ پاتې شي دریمه مهمه خبره چې کوم وه نو هغه د سوات خلکو د ټیکس د نافذ کولو خلاف وکړه خلکو دا وویل چې چونکې ملکن ډیویژن او سوات چې کوم دی دا د مختلفو شخړو سره مخ دی مختلفې دلته مسلې راغلي دي سیلابونه راغلي دي زلزلې راغلي دي دلته کې ترهګري راغلې ده نو په دغه وجه باندې دی سوات او پوره ملکن ډیویژن چې کوم دی نو دا د ټیکس نه اگزمپټ کړی شي او د روانو لسو کالو لپاره کم از کم دی دغه اعلان وکړي صوبایي او مرکزي حکومتونه چې دلته به څه قسمه ټیکسونه چې کوم دي دغه نه لګي
تر بل پروګرامه پورې خپل کوربه محبوب علي سوزل اجازه ورکړي. د الله پامان.